بسم الله الرحمن الرحیم. سلام ډیر قدرمن لیدونکو. د افغانستان د سولې لپاره د امریکای ځانګړي استازي ډاکټر زلمی خلیلزاد وایي د طالبانو پارون کې څرګندونې به د سولې پروسه اغیزمنه کړي. زلمی خلیلزاد د طالبانو د هغو څرګندونو په وړاندې خبرګون ښودلی چې امریکای په دې باندې تورنه کړې وه چې د دوحې له لوزنامې نه سرغړونه کوي. خو ډاکټر زلمی خلیلزاد وایي که داسې مفکوره وي چې طالبان د جګړې په ډګر کې خپل زور وښیي تر څو د خبرو په میز کې امتیاز واخلي، نو دا داسې یوه مفکوره ده چې کیدای شي د سولې پروسه لا اغیزمنه کړي او له ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ کړي. له بلې خوا البته په غیر رسمي توګه د لنډمهال حکومت د جوړېدو او د ځینو اشخاصو نومونه هم اخیستل کیږي. ټولنیزې شبکې له دغو افعاتو نه ډکې دي چې د احمد شاه بارکزي په نامه که بارکزی هم یادیږي، دورانه هم یادیږي، په دې نامه یو سړی د لنډمهال حکومت د مشر په توګه راځي او ډاکټر غني ورسره موافقه کړې ده چې حکومت ورسپاري. د دې متضادو خبرو او دعوو په منځ کې اصلي حقایق څه دي؟ موږ کومې خواته روان یو؟ د سولې پروسه کومې خواته روانه ده؟ جګړو او لویو لویو بریدونو یو ځلې بیا ولې زور اخیستی او دغه اوازې له کوم ادرس خپریږي؟ افغانستان کومې خواته روان دی؟ پر دغې مسلې د بحث لپاره ما سره په استودیو کې تشریف لري د سیاسي او امنیتي چارو کارپوه عزیز ستانکزی. دغه راز د سکایپ له لارې راسره په کرخه کې دی پخوانی ډیپلومات او په لندن کې حقوقي سلاکار عزیز الدین معارج. دواړو قدرمنو میلمنو ته هرکلی وایم، په خیر راشئ. ستانکزی صاحب، بحث له تاسو سره پیلوو. دا لومړی ځل دی چې خلیلزاد دغسې الفاظ کاروي چې د طالبانو پارونکې خبرې او بې ځایه تورونه کیدای شي د سولې پروسه اغیزمنه کړي. انګیرنې دا دي چې د طالبانو او د ډاکټر زلمی خلیلزاد ترمنځ د نظریاتو ډیر نږدېوالی او حتی یووالی شته. دلته حکومت ته نږدې منابع په خلیلزاد تور پورې کوي چې د طالبانو خواهی نیولې ده او پر حکومت فشار اچوي. خو داسې خبرې تازه دي د خلیلزاد له خولې چې د طالبانو څرګندونې پارونکې بلیلي او ویلي دي چې د سولې پروسه به زیانمنه کړي. څه معنا لري د ډاکټر زلمی خلیلزاد وروستۍ څرګندونې؟ یو خو د افغانانو وینه د خلیلزاد د هغه فعالیتونو نتیجه ده چې په پایله کې د طالبانو سره د خلیلزاد موافقتنامه په آخره کې پاکستان ته او طالبان ته منفیت ورسید او دغه اوس هم د افغانانو وینه تویږي. بعد د دې موافقتنامه امضا سوې ده، تاسې وګورئ چې د طالبانو عملیات په ډېرو ولایتو کې تند سوي دي. د هلمند آخري عملیات پرون په بادغیس کې په د بم چاودنه کې ډېر کسانو ته مرګ ژوبله رسول. خو زه به تاسو ته یو څه ووایم چې د امریکې تګلاره د افغانستان په مورد کې او د طالبانو په مورد کې، حتی د طالبانو مشرانو ته به هم نه وي معلومه، حتی افغان دولت چارواکو ته به هم نه وي معلومه. ډېر امکانات دې شته چې دغه څو ورځې بعد د امریکې انتخابات پای ته ورسېږي او دوی خپله تګلاره د جنوبي آسیا مخصوصا د افغانستان په مورد کې ورته تغییر ورکړي. تاسو د امریکایانو بمبار تولید په طالبانو باندې په هلمند کې درې ورځې مخکې اعلان کې دوی دواړه ډېر صمیمي وو، طالبانو خوا او د امریکې مخصوصا د خارجه چارو هغه نماینده په نوم د زلمی خلیلزاد ډېر سره نږدې سوي وو دوی، او یوه پالیسي سره اختیار کړې وه چې بالکل د افغانستان د حکومت په خلاف بیخي. که تاسو وګورئ دوی له ابتدا نه د موافقتنامې د امضا کول نه تر ننه پورې یو جانبه عمل کړی، مخصوصا خلیلزاد. نو په دې مورد کې زه دا خبر کولی سم او دا ویلی سم چې ډېره ممکنه ده چې د امریکې تګلاره د طالبانو په مورد کې تغییر وخوري او د دوی څه موقف څه لري هغه ته دوی هغه ورکړي. په دې شکل سره چې داسې افواد دي او داسې اوازې دي
سه طالبانو ته به حکومت په لاس کې ورکړي. زه هره ورځ په دې هر تریبیون کې دا خبره د هر تلویزیون سره کوم سه طالبانو ته څوک دغه واک په لاس کې نه ورکړي. سه تاسې به دلته راسئ، عمارت به تاسې چلوئ او دلته به د تاسې عمارتي نظام حاکم وي قطعا. او د افغانستان نظام هم د امریکې دپاره د قبول وړ ده، داسې نه ده چې د امریکا به د افغانستان د درسته ده، لږ څه امریکې هم فشارونه را وارده کړل او هلته د پاکستان لخوا مخصوصا ډول فشارونه وارد شول که چېرې دغه د افغانستان حکومت سر چیټ کړي، غاړه کړي، هر موافقه یا هر هغه توافقنامه سي امریکایانو کوي یا پاکستان یا طالبانو په نفع ما په مقابل کې ولیدل سي د افغانستان. نو ولې یوه پوښتنه پیدا کېږي ستانکزی صاحب، ولې هغه د کر زلمی خلیلزاد چې ټولې خبرې د طالبانو په ګټه تفسیر کېدلې نن د طالبانو په وړاندې داسې یوه څرګندونه کوي؟ دغه تغییر د ډاکټر صاحب زلمی خلیلزاد په افکارو کې څه معنا لري؟ د امریکې سیاستونه ټول د دوی منافع دپاره دي، د دوی منافع دلته تضمین، تامین او سنجوي. طالبان دوی ته د یو منفعت د راسته راوړلو په سبب یو اهمیت لري، اما دوی داسې نه کوي چې طالبان سره یو مخیزه سیاست لري. هغوی خپل سیاستونو کې تغییر هم کړی راوستی، سي نرمش او سختي او هسې. اوس طالبان د امریکې په منګولو کې دي، اوس د پاکستان نه تقریبا خلاص شوي دي. په قطر کې امریکا مستقیما په دوی باندې اثر لري او د هغوی د سیاستونو د چتر لاندې دوی خپل پالیسي جوړوي. مهربانی ستانکزی صاحب، په دې مسئلې کې ستاسو اجازه وي، بیا بیا راځو چې د طالبانو اړیکې د امریکې او پاکستان سره څنګه دي. معرج صاحب، که زما غږ اورئ، تقریبا هغې نه وروسته چې په هلمند کې برید ترسره شو، د هلمند د پلازمینې لښکرګاه د نیولو اراده وه، څلورم حوزې سقوط وکړه او په درېیم حوزه کې جګړه روانه وه، امریکایي ځواکونو پر طالبانو باندې بمباری وکړې. تر هغې وروسته د طالبانو لهجه هم د امریکې په مقابل کې بدله ده، او د امریکې لهجه هم کڅه هم چې د جوړې لهجه ده، خو ځینې غبرګونونه له ځان سره لري، لکه د ډاکټر صاحب زلمی خلیلزاد څرګندونې. طالبانو خو په ښکاره تور پورې کړی چې امریکا له هغې هوکړې نه سرغړونه کوي چې په دوحه کې له طالبانو سره شوې وه. څه ګمان کوئ د امریکې او د طالب ملګرتیا تر همدې ځایه پورې وه؟ مهرباني لومړی تاسو ته ګران مېلمه ستانکزی صاحب ته تاسو ته نیکه قرآن ته او قدرمنو لیدونکو ته زه له کومې سلامونه سلامات وړاندې کوم. دا اوسو دغه اوله مسله دغه د تړون چې لاسلیک شوی ده، چې امریکې او د طالبانو تر منځه پورې ګورې، یو خو دغه د خپله د ملګرو ملتو سازمان د امنیت شورا په کال 1988 باندې پرېکړه وکړه او ټول د غیر هیوادو او ټوله نړۍ دا لاسلیک کړه او موافقه شوه، قبول شوه چې هغه تړونونه چې د زور یا د اندرو نه برابرېدو یا د جبر او یا هم د احتقاق په وخت کې لاسلیک کېږي، دا باطل اعلانېږي. یو وخت وایي ونه او که چیرې د غوایي له سره باید په توافق سره موافقې سره باید دا تړونه وشي. دا فقره او پنځوسم فقره په دې معنی کې ډېر صراحت لري، حتی د جبر خبره هم صحیح ده. بلا نو اوس که راسو دا حتی دا خبره د ملتو منځ کې رسلې ده، نه د داسې ډلې یا د ګروپ د دولتو منځ کې معمولا د تړونه کېږي، خو دا قوانینو اصول دي حقوقو باندې ټول د خصوصي منځ ته راځي، دوه هېوادونه یې کوي. که دا مسله د ډېر هېوادونو ته راځي، حقوقو باندې ډېر عمومي احکام لري او که ډیپلوماتیک اړیکې خو هغه واضح دي، کرماسون دي، ویانا او شکاګو دي، دا بس به پرېږدي. راځو دې ته تړون چې کله امضا شوی دی، مثلا موږ د همدغه خپل 1988 مادې په بنیاد د ملګرو ملتو د مخکې افغانستان کې څه تړونه شوي، دولتونه څه کړي دي، خلاف په وخت کې څه شوي، هغه هم باطل مړی. نو بنا کله چې امریکا له داسې یو کمزوري او ډلې سره چې دغه دولت خپل حاکمیت قانون نفوس چې عنصر موجود دی، د طالب هم موجود دی، دولت نه وتویلی شو، یو ډلې یو هسته کې تویلی صحیح ده چې عمارت خبره کوي خو په صحیحاتو کې دولت اصول نه لري، شکل د تاریخ ساختنه دولتي
سیاسی رژیم دا مسئله معلوم نه دي قوه مقرنه تر ځایه سر نه لري دولت نه دی زما سنزاسي خو بیا هم چې دا رقم تړونې ضایع کېږي اول خو دا د مطابق د ملالمتۍ ته اعتبار نه لري یعنې حکومي شخصیت نه ده حکومتیت نه لري بیا دلته کله اعتماد کېږي په دې تړون کې ویل شوي دي چې امریکایان به اتلس میاشتې وروسته وځي د تړون مطابق باندې تړون هغه شی دی چې دوه اخوای به په دې باندې ژمنتیاوې عمل وکړي مان ترامپ سره اپ باندې وایي زه پرې کرسنه سم کوی اسکار باسه بیا تړون څه شی دی یعنې هغه ته یې پلان نه کېږي بل ځای کې ویل شوي دي چې مثلا طالبان څه تړون کېږي سوله کې بیا ته په ایرلان کې بمبار پرمن کې بمبار شروع کړ همدغه رقم د افغانستان ته راته کراسو تړون اسیک سره د ستراتیژیک او امنیتي تړون اسیک سره چې کله موږ افغانستان خاوره پرېږدو دغه وسایل تجهیزات وسلې به دولت افغانستان ته ورکړو په ساعت باندې ګورو چې دا ټول روان دي پاکستان ته د دې له مخې نه تاسیسات ورانوي ځینو یخچالو واشرن په الکترونیک اور ورکوي خرابې ویچارې بیا هغه کفا هم بارې وړي یعنې فابریکو د افغانستان ته مو پرې ترباسي نو دې نه همدغه شیانو چې ګورو امریکا خپله حاکمیت لري دواړه خواوو ته چې ګورو هم هغه خپل سوري ده کنټرول یې راپلاس کړی ده د سوري مسایل دا ټول ته چې ګورو دغه ټول مسایل د هغه دي یوه لوبه روانه ده یوه لوبه روانه کړې مثلا دغه یو ستري علاقه کې تاسو په سرعت باندې واورېدلي چې خپل امریکا راټیټه سره طالبان یې په دې متحرک اسلام القاعدې سره اړیکه لري یعنې ګورې د دا خپله دې له سیاست کې دا یو غوایم سره هېڅ امریکا له طالب نه وروسته یو پروګرام له القاعدې سره لري اوه سره اوس هسته ګزاري ورته کوي سیاست کې همدا څه ده یو پروګرام چې مخکې له مخکې یو مقدمه ورته جوړوي چې بیا وایي نه دا خو طالب را وستل داسې داسې خبره په امدیزی کې ده اساسیت د خبرې اوس که د طالبانو تحریک یعنی ستاسو د خبرو هغه منځپانګه دا ده چې د طالبانو تحریک اوس دې ته متوجه شو چې امریکا په هغه تړون باندې کله هم عمل نه کوي چې دوی سره په دعا کې کړی ده نو دا هم باید ورو ورو له دې تړون نه ووځي او مقدمه یې همدا ده چې پر امریکې تور پورې کوي چې تړون تر خپو لاندې کوي یعنې معنا یې دا ده چې دغه پروسه ورو ورو په ورانېدو ده دا په د جنگ په میدان کې یا په فزیکی میدان کې زور یا بده کوي ترڅو چې دا په خبرو کې ډېر امتیازات واخلي دا حمله چې پرمن د جوړ کړو سودا په دولت باندې یو ډول نشان وو دغه پر دغه صحیح ده چې دولت ګډاګه د خپل مرو مونږ د بندو باندې سیکرټارې په دولت په دا ټول یو پر لاس یې خپل یو ډالر یو امریکا به دا دا پر سمخت دی خو بیا هم د کومې ستونزې ایجاد کیږي مثلا دولت سره ماشین امکاناسته یو څه ستونزې جوړي یو ډول فشار نه وي ځکه شدید ډول پروګرامونه برنامې په موقت ادارې باندې کار روان ده دا مسله هم ده بل دا چې بخیر غواړم تاسو سوال ته زه دا کوم سوال تاسو وکړه د پوښتنې هغه د پوښتنې روح دا و چې د طالبانو تحریک اوس پوهیږي یا اوس داسې ګمان کوي چې امریکا پر هغې اوکړې باندې نه ده ولاړه چې په دوحه کې ورسره کړې وه نو دوی هم ورو ورو له دې اوکړې نه ځان باسي پروسه همداسې ده بلکل دا داسې ده چې اصلا دلته د دغه سرې د سولې خبرې دا پروګرام شروع شه دا ترامپ چې کله په اول ټاکنو کې نومان شوی و په خپل کمپاین کې په واضح او صراحت باندې وویل چې زه له افغانستان څخه سرتېري پوځیان راوباسم دا پروسه اوږده شوه ځکه دوی په عمومي ستراتیژي کې د امریکا په بهرنۍ پالیسي کې دا اصول داسې نشته چې دا عسکر وباسي په لنډمهال کې دا دې یو عمومي خبرې ضرور پروګرام دی له پخوا شپېته شپږ شپېته کاله مخکې دا پروسه روانه ده دلته راغلي دا پروسه لا سم ځای پیاسي هم دوی نه وځي دا چې وایي موږ یو څه عسکر کمو دا دوی په ګټه دوی خپل مصارف کوي نو بنا دغه دوه مټاکلې څېرې دې لپاره چې ملت ته خلکو ته دنیا ته یو دلیل وړاندې کړي یو ثبوت وړاندې کړي دغسې یو پروګرام یې جوړ کړ په قطر کې یو ناسته او طالبانو خبرې او دا ده بیا په منځ کې نور مشکلات جوړ کړه چې ولا په اصولو کې نه جوړېږو په فلانه کې نه جوړېږو په دا خبرې دا مسایل دا وه چې اوس یې پرېږدي او څو وخته دغه ټاکنې د امریکا تېرې شي او بل په ذهن کې نه تلاسه په ټاکلو مسله ده هغه ډېر اثر لري ځکه د امریکا پالیسي بهرنۍ جوړې او اوږدې سیاسي پورې کېږي
نور مثلا صاحب الدول المتحدة وعندنا بعرف وبكل قاعد يمدد من الطول وبكل بشر ده أمير شورا ودا دي تهم أمريكا جوا بوي إذا كشل كارل بيل وقتو فلسطين ترتشي بالجغرا كي ده مجبور ده ده أسيا مساري فوكي خلق راتول كي وشكل راتول كي خلق ده لايل جو كي ده كل خلق ده زدا على من صورة تم كاتو في منطقة أمريكا ردي خارج النوزي أمريكا ردي بخبار ردي تدير خاطر استيل فايدين مهربانی مارش صاحب مننه مارش صاحب بیر تراگیر زودی مسئله تا ستانگزی صاحب تاسو مخی یادونه وکړه چې طالبان اوس دومره د پاکستان تر اغیزې لاندې نه دي بلکه امریکای سره اړیکې جوړې دي تر دې مخکې داسې اوازې وې چې په قطر کې میش طالبان کېدای شي دومره د پاکستان خبره ونه مني خو بیا په نورو ګروپونو باندې پاکستان نفوذ لري د دې خبرې بنیاد څه دی ستانگزی صاحب په کوم دلیل کېدای شي دا خبره ومنو چې طالبان نور د پاکستان خبره نه مني خو د امریکای مني تاسو ته بهتره معلومه ده چې طالبان او د نور ډلې او ټپلې سنن سبا په داخل د افغانستان کې په تروریستي اعمالو باندې بوختي دوی د پاکستان په پاکستان کې استګوزاري سوي ایجاد سوي او د عربو او د خلیج ممالکو په پیسو او د امریکای په انګلیس په پلان او مشوره دوی هلته ایجاد سوي دي البته په افغانستان داسې یو سوق الجیشی منطقه ده چې دې خواته ټول مثلا روسیه یا دغه پخواني اقمار چین ایران داسې ممالک دلته پراته دي چې دوی سره امریکا مستقیما په تقابل کې قرار لري او امریکایان دلته حضور لري او طالبان هم یو څو ځلې حتی وغوښتل چې د امریکا له عوامرو حتی د پاکستان له هدایاتو نه هم سرکشي وکړي دوی لاړل روسیې کې دوی لاړل چین ته حتی دوی لاړل ایران ته حتی دوی غوښتل چې نورو ممالکو ته هم سفرونه وکړي یو رقم خودمختاري اختیار کړي امریکا په دې پوه شوله که دا طالبان د مال لاسه لاړ سي وضعیت دلته د کنترول نه زما وځي بنان امریکا کوشش وکړي چې د قطر یارت چې هلته د امریکا پایګاه ده د قطر د خوا قطریان له خوا نه چې هغوی هم د طالبانو په استګوزاري کې مهم رول درلود او د طالبانو د پخواني عمارت په رسمي پیژندلو کې درېیم هیواد یا دوم هیواد قطر روسیه پاکستان عربستان او قطر دوی په رسمیت پیژندل او یو موثر پلان یې ورته جوړ کړ دوی یې هماسه استه استه راوغوښتل قطر ته او د دوی هغه کهول هم راوغوښت فامیلیان یې نو بلاخره اوس توپ د فوتبال په میدان د قطر کې ده او امریکایانو سره په مستقیمه مشوره قطریان اما پاکستان دلته خپل رول لري خو موږ ځینې شیان ګورو ستانگزی صاحب بخښنه غواړم ځینې شیان ګورو چې کله قطر کې خبرې بنبسته ورسیږي بیا سفرونه شروع کیږي اسلام آباد ته د دې خبرې معنا څه ده بله پاکستان اوس هم په وخت کې ده پاکستان اوس هم د امریکای ستراتیژیک دوزه پاکستان اوس هم امریکا له لاسه نه ورکی د پاکستان کې اوس هم د امریکا ګټې خوندي دي که چیرته پاکستان د امریکای د لاسه لاړ تاسو فکر وکړئ چې دغه منطقه ټوله د امریکای له ولکې نه ووتله همدې سبب نه اوس دومره توجه اوس پاکستان ته امریکا ګوري دغه مخکې ستانگزی صاحب خبره موږ دیږي د پاکستان اړیکې بریتانیا سره چین سره روسیه سره امریکا د دغه درې واړو هیوادونو بدیل کېدای شي پاکستان ته یا پاکستان دومره اعتماد بیا په امریکا کولی شي چې د چین اړیکې هم تر پوښتنې لاندې راولي د بریتانیا هم او د روسیې هم سل میلیارد ډالر خو یوازې د چین یوه پروژه ده په پاکستان کې اوله خو زه تاسو د پاکستان خپله د شیطان ډبه ده د شیطان ډبه ده دا وګورئ افغانستان کوي چې د ایران سره اوس مستقل روابط خپل ونیسي نیسي کوي ځکه له موږ داسې سیاست مداران نه لرو موږ داسې پالیسی میکران نه لرو موږ وزارت خارجه فلج ده او فلج و او پاکستان خو سم سیاست مداران لري هغه ته خو انګلیس تعداب گذاری د سیاست په پاکستان کې کړی ده تاسو وګورئ له چین سره بیل مناسبات لري له ایران سره بیل لري له روسیې سره بیل لري له امریکا سره بیل لري حتی امریکا ورته احتیاج نه مجبوره ده ټول ممالک ځان ته احتیاج کړي مجبور کړي یا تر عربستانه پورې همدغه مسله لږ درېږو هغه اړتیا چې امریکا پاکستان ته لري څه ده ولې په پاکستان کې ټولې د ترهګرو ځالې په پاکستان کې دي نن په پاکستان کې ټول منافع د امریکا د پاکستان له طریق نه تمویلېږي
په پاکستان کې ټول پلانونه د امریکا د پاکستان لار نه دغه پلانونه تطبیقی اوس لکه کومه ګټه د پاکستان نه مطلب دا وی چې دغه ګروپونه دي دا خو راځي امریکا سره جنگ غیر لدی تاسو وګورئ په دغه منطقي کې ما مخکې ولې سه امریکایان له ایران سره له چین سره له روسیې سره مستقیم تقابل کې قرار لري که چیرته پاکستان د امریکې د ولکې نه ووځي یو طرفه ځان د چین خواته یا روسیې خواته یا دغه مثلث د ایران او د چین او د روسیې په منځ کې ځان داخل کی خو امریکا خو دلته بیا دغه ټول مصارف سې په شلو کلو کې کړي بیا دغه مصارف سې د افغانستان د جهاد په وخت کې په پاکستان کړي او پاکستان د اتم بم چښتن کړی دغه نن پاکستان ته خلاف د تمام نورم و موازین و او اخلاقی نورم دغه اسلحه ورکوي تجهیزات ورکوي پاکستان ته بچه د افغان بری او ته اسلحه پاکستان ته ورکوي او ما د سلاس سلړې ورته پرېږدي پاکستان ته دا لویه جفا داسې امریکا د موږ سره وکړه دا د امریکې دوه مخیز سیاست نه تنها په افغانستان کې او او دا بلکې د پخوا په ډیرو هیوادونو کې له ډیرو ډلو سره آخري وایي تاسو ته د عراق کردان وګورمه د سوریې کردان به وګورمه چې دوی سره څومره جفا وکړه همداسې دوی په افغانستان کې نن سه دا تجهیزات خپلورګي پاکستان ته دا لویه جفا ده ما د افغانستان حکومت نسي کولی سه دفاع وکړي د خپلو ملکیت نه د خپل تړون نه سه امریکې سره کړی د څه شي په بدل کې به یې ورکوي بدل نه دی غواړي نه ما خو تاسو ته ویلی سه پاکستان د امریکې ډیر نازولی زوی ده پاکستان ته ګورئ امریکې له ډیر پخوا نه توجه کړې اوس که راس واغه د سردار شهید ما داود خان د صدارت نه مسوس وزیري ویلي دي افغانستان حکومت به سلدي جن نمایندګان ولېږل لوړپوړي چارواکي انګلستان امریکې ته سي موږ سلا له تاسې نه اخلو په بیه هغوی به اوله له پاکستان سره مشوره وکړله بیا به یې ویلي سي نه درکړو موږ یې مجبور کړو د روس لمنې ته ولوي ګواندي به امریکا همدې انګلستان ولی یو څه داسې اوس به تماما مسایل د افغانستان په دولت پورې اړه لري چې د افغانستان دغه دولت څومره کولی سي چې یوه مستقله پالیسي خپلې کړي یوه مدونه پالیسي خپلې کړي د افغانستان ګټې په نظر کې ونیسي پر حکومت باندې ځینې ملاحظې دي ستانکزی صاحب خصوصا د دې دوحې د سفر نه وروسته یوه خاموشي حاکمه ده په ډیرو مسلو کې اصلا توضیحات نشته خبرې نه کیږي کوشش نه کیږي چې کم تر کمه د دوحې د سفر جزئیات خلکو سره نشته ولس خبر نه لري چې هلته څه تیر شول زه فکر کوم د افغانستان لوړپوړي مامورین په دې باندې پوه دي دغه آخري سفرونه سردي جې نه کیږي دا ټول د افغانستان د صلحې د پاره دغه هغې معادله صریح کی د دې لپاره دي که داسې نه وی بیا طالبان دا له امریکې او له حکومت سره مستقیمه جګړه کې قرار لري بیا دغه تنظیمونه و عذاب و دا کسان دوی ته اهمیت نه لري بیا دوی د خپل ځان د پاره سې خپل مادي ثروت له منځه ورکوي معنوي له لاسه ورکوي دغه چوکیګانې د لاسه ورکوي دوی مجبور دي چې د افغانستان د دولت په نفع باندې لکه سه حکمتیار صاحب ځي اوس پاکستان ته او ډاکټر صاحب عبدالله تللی د ایران ته دوی د دې دپاره هم کوي چې باید دغه مسله د دې ته سرعت ورکړي او صلح دلته تامینه کړي او د دولت په طرفداري د دولت هغه اجنډا سه ده دوی له ځان سره لري او دوی به باندې خبرې کړي په یوه لنډه جمله کې راته ووایه ستانکزی صاحب که دې خبرې سره توافق وکړو چې پاکستان غواړي د افغانستان ځینې سیاسي څېرې ځان سره هم فکر کړي او ملګري کړي نو د کومې طرحې دپاره پاکستان غواړي چې په افغانستان کې موقت حکومت راسي پاکستان په ټول افغانستان کې یو دښمن لري چې هغه جلالتما رئیس جمهور محمد اشرف غنی ده ځکه دا ډاکټر صاحب اشرف غنی ده چې پاکستان په خړ لست کې اچولی دا ډاکټر صاحب غنی ده چې پاکستان اقتصاد په صفر سره نږدې داسې ضرب کړي یګانه دښمن د پاکستان د ایران صده او د خلیلزاد څه ده او د طالبانه دغه ډاکټر اشرف غنی ده ځکه هغوی ټول یو لاس دي او دوی نه غواړي چې دغسې یو سړی دلته وي استاس وګورئ نن سبا یې په دوبۍ کې یو دوکاندار رامخکې کړی ده تاسې ورته تجار وایئ په افغانستان کې په عامه لهجه دې ته دوکاندار وایي دا محمد شاه ده که احمد شاه ده دا یې سره مخ کړی دا ده تاسې یو دوکاندار مقایسه کړل یو چا سره چې د امریکې په زبدترینو پوهنتونونو کې درس ورکړی او دوی په افغانستان کې د کار تجربه لري او دا تعویز کوي له دې سره آیا دا ظلم و جفا نه ده
او دا خو امکان هم نه لري. اوله خو امکان نه لري، ممکن هم نه ده. داسې افواد دي، داسې اوازې دي، لکه سی هغه هغه په امریکا کې یو سړی وغه زوی چې امریکایان مړه کړي، اوسره مې د صدیق چی شي هغه سی سړی به ناستې په دوبۍ کې اوس به خلک وژي د دې لیدلو لپاره سې دی به آینده رئیس جمهوري په خوب او په خیال کې به ریاست جمهوري کوي. مننه ستانکزی صاحب. معارج صاحب، یوه خبره دا وه چې پاکستان په هر قیمت چې وي غواړي ولسمشر غنی له واکه لري کړي. او بل مسله امداد احمد شاه مسله ده چې احمد شاه بر اگزای میادیگی، دورانه میادیگی، ابدالی میادیگی. او دستان اگزی سر بینا خدا به چه دام ده پاکستان ده پروژه و برخه ده. آل تا تاسی چه معلومات لره، چه روان دی ده ده احمد شاه دورانی ده فعالیتونو؟ مرانا براسون ده اتا سوال پختونه تا پاکستان غواړي ډاکټر اشرف غنی د واک لري. یو بل دوه خبره ته باید موږ همېشه پام وکړو، ملت هم دې ته باید متوجه اوسي چې قطر چې ده، دا د امریکا او د غرب خصوصا د ناتو او د انګلیسانو یوه لویه پیاچي ده. دا دلته هلته خو د قطر چارواکي دلته ډېر واک اختیار لري، لکه نور څه دي. دا مسله واضح ده، ورسره یې کتلی سئ، ژورنالیستان ته یې سلکو ته سي، د دوی قوتونه، د دوی مهمات، وسلې او هر څه حالات هم کتلی سي. حتی دا خپل کاروبار او بعض مسایل چې کوي هم هلته تقریبا زیاتره دي عیسی پنجابیان دي، د هغوی په صحیح دي. راغو د پاکستان په کلمه د پاکستان یو ایالت د انګریز په شکل باندې جوړ سره ده، خپلو ګټو دپاره د دوه نړیوالې جګړې وروسته یې په همدې مفهومو معنا باندې جوړ کړو، د تقریبا د وارساو د شوروي مخنیوي لپاره، ځکه جګړه کې دوه نړیوالې جګړه کې انګریزان د خارجي ځای سره وو، هند کې پاتې کېدای نه شوای، مجبور شو دا هېواد جوړ کړ چې روسان بیا مجبور ته هند یو خواته لاندې شي. دا دا مثلا لمغه وخت د سرمایه‌ګذاري سره ده، دوی دا دولت هم دسته جوړ کړل، که څلور قوې چې دي چې یو بل ته تهدید وکړي څه وخت نه وي. په غرب، اروپا، ناتو، انګلیس، هر څه په دې سیمه کې غواړي هغه د پاکستان له خوانه کوي، ځکه دلته خپله پاکستانان ډېر واک نه لري. دا بیا یو خبره کوي شان کوم ده جنرالان هغه خلک دلته انګلستان ته چې ته راځي هدایت اخلي کرته شي. دا واضح خبره ده، ملت ته ټول خلک په دې باندې خبر دي. بیا یو څه مایدې مو سره کړي دي په شپږ پنځوسم او دوه پنځوسم او دوه یو یو کالو کې چې د تشکیلاتو لحاظه چې منافع به مشترک وي، د دې نه ګټه به دفاع کې دا وکړي چې هم یو دولت باندې خلک ته وښي. خپله ټول پنجابیان د هر څنګه ستاني سربېره چارواکي خلک دي، هوښیار خلک دي، خپله ګټه ته ډېر ژمن دي. زموږ ودې نه دي، زموږ داسې ګوډاګان پنځوسمې داسې محسن دعایه بې شره ډلې دي چې دوی به چې هر څه بازار وایي هغه پرې کوي، خپله ګټه هېڅ نه کوي. تر اوس وخت د ډاکټر عبدالله او د پرتیارو د نورو خبرې هسې دوی ځي او راځي د سولې لپاره، نه دا دوی په دې خبر دي سوله څه شی ده، څه کې یې څلې کېږي. ګوره دا بونکې چې کله یو کار کېده، یعنی یو اهلوه توضیح کېدله، د هرې خوا نه منډې وې، شارجې نه، دوبۍ نه، واشنګټن نه، اسلام آباد نه، کوټې نه، له کابل نه، په شمال ډلې خوا ته بسترې اچولې، منډې وې، دا کسې وې، ځکه یې ځل له روم نه زکات او شای عملی کده د تاسو چوب دي. تاسو خلیلی مینه چې کومه واسي سره کومه واسي ماکر کومه د استره ده، د ډاکټر اسماعیل خو بيشو غد ده، صلاح الدين رباني خو طالبان سره دي کنه وره دوستو طالبان ته تلیفوني اړه کوي ولدا خپل ځمانتیار ته خو دلته ده، د تیر هفته مسخه طلاقي زموږ د وطن نو سره یې کوي ولدا چې موږ تاسو سره کاری دا شیان کوو. موږ په دې باندې خفا او مله بچا دي غریب بلکې نه دي ار کس ناس خلک دي دغه خپل مرکی یې نه په قطر کې ناسي دي دغه خپل مرکی غري بچو ته دي معاملې کوي دا په چا نو به نه مله تاسو کړی دا اما خبره ده چې مسکل کې سيتي یو بل څه منځونه کول اس ناس وای مقامت کوي مسعد په پاکستان د بوکو بیگانا او د تاله تر بیگانا او پنجاب او پاکستان یې لري چې دا موږ حالا د اول سمه ځکه هغه ناس څه څنګه په فاطا سره لیلی دشته دا نه مې ته دې سره جوړ ناسي مسکل کې اوسن ټلیفون شان کوي ودا نو دا نو ډېر په کابل کې چوپې دي سان نه دي دي چې څنګه رسېږي. دا چې عبد الله او احمد ته دي زی دي خو ځان ته لاځي کوي خپل ګټ خو دي کوي. امریکا یو خواره کړ په افغانستان کې چې د بیا راتلونکي د کورنۍ جګړې ته زمينه نه مساعده کړي. په دې سي دا مو سره کړې د دې کډو نه سي دي چې څو خپل جګړو ته او خپل بادار ته شمه دي نه ملي ګټه ته کړي چې ملي ګټه په کوم بهترین فرصت مو ترلاسه کړل. یو نسبي استاد د مامدو نسې کړی
دوی د سه بنکړي د دې د غاز او د چو زمينه مساعده کړه لوړې ودانۍ سره گزاري وکړه او دوی مجبور د خپل ودانۍ د خپل نورمالي سره ساتي مارچ سے یا دې کئ بار ته ذکر ہے ته ذکر اسلام آباد ته کله ایران ته کله پر دا ټول ته هم ته لپاره روان دي دې کئ چې اسلام ته دوته دې په قطر ته تللی و یو سم اصلي پلاوه به لیکلی و دې پلانی جان د چی جان د چاکر خور زما نه کی را کار نه چې دا خلک د دولت هم د تشبن نه ده که په دا شبر و دا هم خلک لیکل دا علاقان دې په نظام په دولت په نشانه خبر نه دي بیا د تیزې په مقابل لوري ته تکنات نشي ورکولی بل خبر دا ډاکټر خلی اوس یو څه سپینه سره ده امریکا غواړي یو تغییرات راولي بل طالب راولي افغانستان ته یو څه ډالم راپجا کړي کله چې یو تغییر یو پدیدې د افغانستان قانون د زړې پدیدې نوې پدیدې ته پجا خوشې کړي تغییر ته ولاړې دا به د شرام بدلېږي ځکه چې شرام بدلېدو په سمه تاسو یا څه مچا ده که څه درانه ده که څنګه په دوه دې کې خبرې یو تغییرات دا اوس تر افغانستان څنګه یا نفر چې هویت سم څرګند دی یا وړیا تبلیغات کوي دا زور د امریکا هغه د څه غواړي دا کار کوي ځکه هغه حاکم دی کنټرول اوس هم د امریکا په لاس کې تر دې چې دا بین دولت د پنځمه تیاره په بادام کې ولاړ دی کنټرول د امریکا په لاس کې دی هر څه د چارې د اپر کې کار کوي دوی نه خوري کار نه څه ځکه دا کبیر وزیر یا بل یو چارې لري مطلق طالب عزیز یا دغه نور شمال دی بلې دغه نور پخوانی جادي ځان د جادي او جادي خو نه دی مجاهد خو یې هم بل دی کوی کناڅ ګورې مو دا مرافقین څه په کور راځه هغه دا مارشد د امچا سره امچا بارګزی بولی ک دورانه بولی د سره طالبانو موافقه کړی ده د طالبانو ملاتړ سره ده په فیت کې دا سه په ټیټر کې دا سه خبرې راوتلې دي چې د طالبان سره کتلې دولتي چارواکو سره کتلې دي د پارلمان وکیلانو سره کتلې دا چې کوم میډول د سې نه د پښتو سبې د چا سره کتلې کړه نو څه کوم دا څه کوم ان کوي دا یو مصرفون کې پروژه د ذهنیتونه یو خاطه مصرف کی اصلي بهیر بل ده ک کبل مسله ده مطلب دا چې د مارکت ادارې لپاره د سې میسي د سې پری خلو ده لپاره یو کس راځي چې دا امچا دورانای کې بارزه دام یو یو د کاندیدو نقل نه ده دا په دوبای کې وایي چې د تجارتي کاروبار هم کوي او زیاتره چارواکي د افغانستان څخه تر راتګ کولو د سره بلیدل هم پته د بومي مسیا ورکولې یو د دې خو خامخا راځي دا پروسې څه روانې دي یو تغییر راځي دا چې خلک وایي چې امریکایان وځي دا خو نه وځي خو تاسې اوریا چې د ناتو استازي ولې چې موږ اوس د ناتو خپل استازي موږ اوس یو خپل ملګرو سره د پندستان سره مشوره کو ام په خرا خرا حالات په کتو وځو مهرباني ماره سه نه نه د ترامپ وویل چې موږ اوس په جوړه باندې نه وځو بیا جو بایدن د وزارت پښتنه وکړسته افغانستان د جګړې ختمه کنه دوی ویل چې چیرې ما ته امریکا ته تهدید تورې زمي زه په دې کې خپل اسکار مهرباني ماره سه دا په دې دلالت کې چې یو تغییر برازي او عرب برازي او درې موبل چر برازي جان د سورې د خپل دا او امکان دې کې د دایښ مسله نه یادېږي د ګاونډي امنیت دې یو د قاعده مسله نه یادې سي دي او قاعده خپل هغه هغه یو درنه د امریکا له پاتو وریا په توګه خو سم پاره مو په دې سیمه کې معنی نه ماري چې ماري چې معنی نه ستانګزي سي په دوه خبرې دي یو خو د امریکای د ولسمشر د ملي امنیت شورا سلاکار دوش په وړاندې ویلې چې مونک البته حالات او تپکتو له افغانستان د وتلو تصمیم نیسو اوږد مهال همکاري د پاره راغلی او حتی دا خبرې هم وکړه چې مونږ د طالبانو نه هم دغه ډاټ ترلاسه کړی چې امریکایي ځواکونه به په افغانستان کې وي یوه خبره او بل دا د امچا بارګزی خبره وکړه مارج صاحب وایي چې دا د امریکایي پروژه ده چې دا سره د دوه یا درې کلونو لپاره راشي دلته د لاندې حکومت مشر شي یو خو تاسو هم سي امریکایان د افغانستان نه وزي
داسې د سل ولایتونو په خپل بیسونه راټول کی خپل سفارت بدل تخلوی کی پراخه وی کی داسې اوریدل کیږي چې ساده سفارت د دوی لویږي کفایت کی د امریکای د عسكر یو خولې مثال ته کفایت کی د اداره کی خاصم جنگ خو امریکایان نه کوي خو جنگ خو به لري افغان راغ په دې کې چې دلته د محکمه ویلې چې په دوبه کې کوم سړی ناشته په نوم د احمد شاه زما په باور نه موقته اداره په نظر کې ده او نه د حکومت کې تغییر د حکومت ولیکن په داخل د نظام کې د بدلون امکانات شته اما دا سناریو سه پلان شخص په فلان ول داخلي بدلون په څه معنا طالبانو ته د هغوی د نفوس او زور په اندازه حکومت کې برخه ورکوي بله په نظام کې به برخه ورکوي اما دا څه خبره ایسه طالبان بدلته امارت ایجادوي تاسو مطمئن اوسئ چې دغه حکومت له دغه جنې زه چیلنج ورکوم چې دغه حکومت به خپل 15 کاله پوره کوي نه به احمد شاه دورانی وي نه به احمد شاه احمدزی وي نه به احمد شاهی نه به محمد شاهی نه به بل څوکي وروره دا د پاکستان د یو تعداد کړیو تبلیغونه دي څه تبلیغات دي څه دالته کوي څه د موقت حکومت راځي او موقت حکومت دا خو څو کالو د موقت ادارې خبرې یوه پوښتنه خو را پیدا کیږي سانکزی صاحب دغه خاموشي چوپتیا څه معنا لري د احمد شاه د پروژې نه یو هفته دوه هفتې نه کیږي هغه کم تر کمه له شپږو میاشتو رئیس هلته ناست دی چې زه د لنډمهال حکومت مشر یم هویت یې ناڅرګنده نه دی د حامد کرزي ډېر نږدې ملګری دی د کرزي سره ډېر نږدې پاتې شوی هغه یو څو کسه تبلیغات چانس لري په داخل کې او په خارج کې هغوی غواړي چې دته رشد ورکړي او د یو شخصیت جوړ کړي زه په دې باور یم چې په افغانستان کې به په داخل د حکومت کې بدلون راځي اما حکومت به پر ځای وي اوس په دې ټولنیزو شبکو کې چې دومره تبلیغات کیږي دغه حکومت هیڅ نه اوریدا کم تر کمه یو خبره خو حکومت هم د خپل وایندویانو په دې لاټو تنبل ده خو یو چارواکی راوځي یو څو حکومت مطبوعاتي دستګاه ډیره ضعیفه ده ډیر ضعیف عمل کوي هغه کسان چې د حکومت په مطبوعاتو کې په لوړو پوستونو کې کار کوي لطفا د رئیس جمهور دوی تغییر ورکړي دوی ته سم کسان دي راولي چې د حکومت پرستی جو ساتي دا د یو موضوع دو موضوع بیا هم تاسو زرا ګرځم حکومت دومره فرصت نه لري دومره بیکار نه ده سپیدې وړو وړو خبرو باندې بس او تبصری وو کې سفلان زړی په فلان مملکت کې ناس ده او غوړی سیدل تر رئیس جمهور سی ډیر کسان دي مامخ کې مولې په نوم دي صدیق او سړی وو په امریکا کې هر ورځ به ویری د افغانستان رئیس جمهور یم په پاکستان کې داسې دوه درې کسه پیدا سوي دي داسې کسان ډیر دي چې دوی د خپل ځان د رشد لپاره له ډیرو وسایلو استفاده کوي او غواړي چې چیرته کې دوی یو ځای ونیسي او خلکو په مرز کې اما دا ډیره لری خبر ده دا ډیره د دیغه خبر ده نه منلو خبر ده چې موقت حکومت بدلته ایجادېږي او د موقت حکومت پر راس کې به داسې یو کس راځي چې هغه به یو ګمنامه سیروي هلته به داسې یو کس راځي چې هغه په افغانستان کې تجربه د کار په شلو پنځه ویشتو کلو کې هم نه لري هسې یو کس به راځي چې د افغانستان په داخلي حالاتو باندې ناخبره وي داسې کس زه نه وینم په دغه شرایطو کې دلته نه بدیل شته د رئیس جمهور دپاره او نه دغه حکومت دپاره د موقت حکومت جای شته د پخو دلته راسي ځکه موږ نسو کوی چې ټول شاته واچو ساختار د دولت ارزښتونه هر څه سیدي د پخو لاندې کړو لاړ سو شلو کلو وروسته تاسو مخکې د احمد کرزي په مورد کې ویلې بلې زه اوس هم وایم مسله د شخصي نه ده احمد کرزي په څوار دسه کلو کې افغانستان داسې ناورین باندې اخته کې سینه نه یې موږ وګورو هغه داسې ویلې چې تاسې چور کوئ خوړې هر څه کوئ رشوت اخلئ خو بهر یې مه وباسئ بلې که د تجربه د کار درلودئ که د تجربه د افغان شناسي درلودئ که د تجربه د ماموریت درلودئ داسې خبرې نه وی کړې داسې حالات به په افغانستان کې نه وای راوستئ نو اوس هم دا ملګری وي د حامد کرزي خو حامد کرزی او دی دواړه نو یو شی دی شاو مخه د دوی فرق نه لري خدای به هماسې یو سړی وي دلته به اوله خو راځي نو خدای مکړه که بیا راسي بیا به افغانستان شل کاله وروسته لویږي داسې یو سړی به مهرباني معارش صاحب د همدې پوښتنې په تړاو ځینې خبرې دي په دې نږدې ورځو کې ډاکټر رنګین ډاکټر سپنتا
یو مقاله لیکلی و ضرور اغا مقاله تاسو لسته ده. اغا پا دی مقاله که لیکلی دی چه امریکایان نه تازر ندی چه دیر وری وری مسئله محمد کرزی سر شریکی کی او خلیلزاد یاد کرده چه ایچ کلام نه ملگرتیا لری دی محمد کرزی سر تقریبا گله کرده ده چه او نه حقایق محمد کرزی توایی نو ځکه دا پوښتنه ځکه کوم چې اوازې داسې دي چې د حامد کرزي او د ملګرو یوه شریکه منصوبه ده د ډاکټر زلمی خلیلزاد سره او دغه ټول هڅه کوي تر څو یو لنډمهال حکومت یا لنډمهال اداره رامنځته شي. ده هم گناهگران سره ته په هر مملکت کې وي خپل نازونه نه شریکوي هغه خپله برنامه ستراتیژي لري دوی ته وایي امر ته کوي دا کار عملي کوي یعنې خپله د عمران خان چې ناست هغه هم نه پوهېږي چې زه څه کوم هغه اداري کارونه د روزمره روتین کېږي ډاکټر علي هم په دې باندې خبر نه کرزه هم په دې باندې خبر نه و دوی خپله پروسه برنامه چې ورکوي د دغه حدود نه وړاندې دې خوخوا تلی نه شي دا د دوی پروګرام دی وړاند بودیجه څوک ورکوي ورته پاکستان نه سره ده یا پاکستان ټول د بودیجه څوک ورکوي د افغانستان څوک ورکوي کانفیر په لاس کې ده ګورې او خپله ټرمپ راغلی دي مشته پروګرام دې کېناسته دا چې ځینې چېرې چاره کړو څه نه کړو سره ولا دا پر اساس ټول په طلا راځي دا دا مسلې کازان نه شوی دا دا یو مسله ده دا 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 چې دی وای دا وقته وقته بس سره ځان ګورنه کی دا د مسله د دولت ده مره تاسو کې دغه یو فروګیا یو ځای یو اوازه په داخل د کابل کې خلکو اوازه شده خصوصا د دولت له لارې دا خبره وځي چې نظام ړنګېږي سبادانه خرابېږي صحه څه بهته ځو هر شی خرابېږي لاسته راوړنې خرابېږي شل کار دولت اوا که داسې د خلکو لاس کړه شل کړه ته لاسته راوړنې څه شی دي تا کوم شفانه جوړه کړې مې وي هر غټ وزیران غټ وزیر سیاتامې دی په ګډون کې ځي بهر موټې پروتې لاس په څه برکې څه کارې زه وزیر یم را څو کله دې تاسو شفره جوړ کړئ ماته پوتې دا غلې دا خو شرم دی آیا یو خبره دې کې دا کوم درې قام شو کړه دا کوم باندې جوړ کړی دي ټول سره خلا چو خاص دې تر سره دا په نړۍ کې په تاسو کې څومره نه په تم په پاره پر سره نه چې ترا فق صفه دې سر یو صفه لا نه فق کې ځان کې نو چې را سره نه پرځم تاسو ما ملک دې نه په ملک نه پاکستان سره استخباراتي تړون له پاکستان سره ځکه دا سره دې ګورې دا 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 خو خلاصه ده چې دولت کړه دا نه خرابې نه خرابې سي نو دا دولت تاثیر ته حاکمیت قلمرو نفوس هڅه پر ځای ده کوې د مقرنه او قضایه د دیالو پر ځای ده بارک د پر ځای ده نشان د پر ځای ده قانون اساسي د پر ځای ده چې هغه ستاسو څخه پاساسی کامی بابای پر کنم بکره روچ شما سرونه تزار کنید به مطلب داره گوله این پاوله چه ایچه ده خراب بگی به تو سیستم داره چه شکل داره فرق کنید مثلا که یا سرطر دولتی خدا سرطر دولتی بچه ده آتنه چه ده ده بگی یا مرز محاله یا لن محاله یا از محاله یا نفری سکیلی به نفر ازی سیستم آمار استم بیار کامینا نرکیم و سکر از افتا تارک تواه از تایجار ماسر رو بند کرد الو دا خوای چې موږ چې شو په نو کوم کوم کې ته ماسته ما سه او تو پاک ده او زه به تاسو سبا ته ما څه چې اسنه کې نو موږ به تاسو راوړل ته کې نه ته را سکنه ما کوم بل کې نه سره واخنه په چا دې غریب کې غریبان هم تاسو ته راوړل نه نو تاسو خبره کوي کومه دې کوه چې قطر کار نو چې دې کړ په سر دې خو را کولې کوم کوم بخښنه ته څه پکې به وره په دې ځای وره ته دې بخښنه خدا ته یې وصلو نو لا خو دې خو په سر سره ده باید په دغه حالت باندې سي نو که چېرې اوربان کوي خو ته خو یو دولت او تاریخ راغله جس سره لرې څه هندرکه یې کېنوه زه نه اوس تم راسه د یو نفر کېنوه چې څو کاسې پرې تولا موقت اداره خو دا مهال کې چې بلان پاله ګورې ته دا پنځه کاسې ټاکلې مکو دا مې اسمهال اداره په دې کې دا کارونه صحیح څه سره راته غني کېناسته هغه نظام به داسې څه سم خراب څه به وږي چې دې څه سم خراب کړي شراکت یې جوړ کړی او بل د قانون اساسي د کور باندې کې ائتلافي او نوی شورا مېسه بیا څه نو دا خراب شو د ځان لپاره په ځای ده او ځینې په ځای ده ازان په ځای ده فارمال په ځای ده هر څه په ځای پاتې کیږي یو کس چې نوې لاره وایي مې جوړې کړي چې نظام فرادي یو لاسرول نه باندې د پلان کې څه
روح ملاص صلاة غاية كسورة الإفتاء كي لوقت اللي يسكين وستاة في ملكي تسوكا بيجو أخوة في ملكي تسوكا بروغرام بدو تشاك فلاس كنا دا موسينا لدي تسوما يستطالي ملازي وسلاكي دا كابل كانت لا تشون كلا دا هو يستطالي مباركة خلاك ورس ما تشت دا بسرعة وعوال لدي يعني كالاك ورس يستطالي ملازي ملاك ورس ثم نبارك شارع فاسات دوما يحصيه تتور خد الطريقة تشيله وسلاسة دا ما عدد بسرعة ولي كشير دالله فاكمات تري أولي تزعمة كويسة وزي باقلان على إصابة وكراك الأغلال وشوليكي دا وزير تشتري بوليش تشتري باك دور تخير تشتري طلع وزير تخير خلاك شريطة طلع فلوس خلاك شريطة الفلوس أصلا وعادي أسكر نحن دا ميراباني مارو سيد كتر ليش فاني تسمي خلاك نخسر دا تولي دولي دا وايت مثلا لبعرنا وتوك لأخير نسي أم كاوة العزيز شرشجة لتراوصل لخارجنا امیا به مخار تاسو کنه تاسو چې اوربان واری واک پیدا او که واک نپریدی خو جګړه روانه ده اصلی دا مسئله تقریبا مطرح هم ده دی تیرو دو میاشتو که یوه میاشت که خدا مسئله بیخی اغشه بیدن و تقریبا آمده چه ده طالبان و تحریک اغغ واری یعنی پرداز یو سیستم بند بحث واری چه دغه اوسنه حکومت بکی نوی کنه خو اغا دا اوربان نکیگی بلکه جګړه لا هم توده شوی ده طالبان خوتی که پقوتی که چولی خوروی سره او دای دوی پو نخص تمامیگی دا مناسبه نده سه طالبان اصلیه پز مکه که دی او راسی تسلیم سی درست ده او دا هم لازم نده سه دی افغانستان دغه ټول حکومت لبیخو لبنیاد نه تغییر کی او دی تبل حکومت راسی دی رئیس جمهور تغییر او تبدیل معنی دی لري سی کابینه و بینه هر څه باید دلته تغییر او تبدیل تل سره دلته بنیاد اساس کی خود لسی نو دا هم مناسبه نه ده زما په باور بهتره دا ده سه طالبان په دغه نظام کې مدغم سی او دینه یو پراخ بنسټه نظام جوړ سی تر هغه وکولی سی سه د خلکو هغه امیدونه سی دی ته دی د خلکو هغه لاسته راوړنې او د حکومت د دولت لاسته راوړنې دي هغه هم بېجایه لاړې نه سي او هغه خارجي مملکتونه سي دلته په دې موضوع کې دخیل دي د هغوی هم دغه هلې وزلې بېجایه لاړې نه سي که طالبان په دې باندې تمکین کوي سي نه موږ تر اخره پورې جنګ کوو تاسې په هلمند کې د طالبانو مړي ولیدل سي اوس هم هلته پراته دي سر په سر سي پوښتې ترې جوړې سوي له مړه نه دا سم نه ده سه طالبان بلته کامیابه سي وي بالاخره طالبان به څه کوي په انتحار او په انفجار لاس به انتحار انفجار ته چي سه د افغانستان خلک به ورځ په ورځ د دوی نه مخ نوره مړي او مورد د نفرت به د خلکو ګرځي سره لکه همدا اوس د دوی اعمال البته یو تعداد جنایتکاره اعمال د خلکو هغه را احساسات یې راپارولي دي اما یو څه داسې یو جانبه قضاوت کول درسته نه ده یو جانبه ویل درسته نه ده یو مخیزه لیدلوری سی یو طرف ته به وګوري درسته نه ده موږ دلته یو منظم دولت لرو که نن دلته چور ده که چپاول ده که په سرک تاسو په سرای شازده مخکې وګورئ خلکو بنډلونه د پیسو په لاس کې ونیوي ورسه وروره ته په نیویارک کې سل ډالره دلته په جیب کې وګرځوه زه دې وګورم چې په نیویارک کې سل ډالره دي څوک وګوري هلته وګرځوی سي په جیب کې تاسې که واقعاتو باندې راځئ چې دلته واقعات هره ورځ کېږي بلې په ټولو ممالکو د دنیا کې هغه ورځ په فرانسې کې د سړي سر پرې په چاقوی سر پرې دلته سې موبایل غلا کېږي یا وړې غلاوې کېږي دا معنا د دې نه لري چې دومره دولت بې ثباته سو دومره دولت فاسد سو چې ټول افغانستان له فساده ډک سو درسته ده ما مخکې هم ویلي دي چې رئیس جمهور په چا اعتماد کوي مقررې یا ما هغه فاسد وځي رئیس جمهور په چا باندې اعتماد کوي مقررې هغه زناکار وځي رئیس جمهور یو چا باندې اعتماد کوي هغه نه یو بل شی جوړیږي اما را به سودیت سه دیموگه وړې قدمې په اردو کې پا
په پولیسو کې په امنیت ملي کې خپل وظایف سم ترسي خپل هغه مکلفیتونه پوره ادا کړی دي اما دلته په داخل دی حکومت کې موږ وینو پرابلمونه سته جنجالونه سته کشمکشونه سته موږ نه وایو چې موږ یو سره حکومت لرو بیا هم موږ دو سره حکومت لرو دا باید ومنو چې دلته جنجالونه سته دلته دالیو د افغانستان کداسې پوښتنه وکړم چې بل اخره دی ټولو مسلو ته دی ټولو لانجو ته په کتو سره د هل لار څه ده په دې مسلې باندې مارش صاحب نظر مو خپل خپل تاسو څه باید وشي طالبان او دولت دولت د خپل هغه شورا سه مشورتي و هغه ته رجوع کی د خلکو اساسي نمائندگان اصلي نمائندگان هم هغه دي طالبان د په ګډ ګډ ولایتو کې خلک راټول کی سپینګری د راټول کی خپل مشورې د پاکستان له کرنیران او جرنیران سره د قطر د شیخان سره نه کی دلته یو کی د دې مشران سره د افغانستان کې سمو کوم لار اختیار کو سم مهرباني سه مننه مارش سه بخنه غواړم وخت د خبرونې پای ته رسیدلې یو جمله کې څه کول په کار دي د حل لار څه ده بخنه غواړم د یو خبر له یو ځل لاندې کومه د سي په د خلق د دولت نظام د ولسمشر باندې تمام وکړي که راځي سره ولسمشر ورته شي نو یو سبب ته ځکه قانون نظام سته او د مقایسه دولتونو فرق کوي د نوي ولسمشر یا قدرتي وزیر دفاع او داخله د کمپین د واړو شاته پړته څه کول په کار دي مارش سه په نظر راوستو څه باید وشي ډېر ښه پنسات راغلی دغه په صف راغله د دنیا او بهر کې غواړي کنه غواړي مې چې توګه د خبرو د څه په اړه چې ملا کوم کې راځي چې ټول خلک بهر کې د خبرې دي دوی باید اجتماع جوړ کړي دا ټول شي او استقامت بر جوړ کې دولت باندې د شاره وي په طالب باندې 2000 کال پام وایي دا د اسلام شاهد دی د اتفاق کې دا د بهتري په سات نو مملکتونه لکه ایران پاکستان کې ټول باندې ورګا ده مهرباني مارش صاحب مننه مهرباني مارش صاحب مننه ډیر زیاته لتا سنم ډیر زیاته مننه کوم لستانګي صاحب مهرباني لتا سنم ډیر زیاته مننه خوشاله شئ